देशे निकला पानी में पिसला अपू ने पकड़ा बाजी ने काटा अम्मी ने पकाया हम सब ने खाया बड़ा मजा आया। छू चक्का मलाई वाला डब्बा मलाई वाला डब्बा आई मिस बाई मिस बत्ते मिस माफ करो। What this? بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتونکو ستاسو کوربه محمد رسول الله صاحب په یو تعریفي پروګرام کې موجود دی. دا تعریفي پروګرام د ملکن ډیویژن یو لویه تعلیمي اداره اکسپرت ایجوکیشن اکیډمي بټخیله ده. په دې سلسله کې مونږه مختلفو شعبو ته به ورځو او د اکسپرت ایجوکیشن اکیډمي په حواله باندې به دا زبردست پروګرام ستاسو په خدمت کې وړاندې کړي. ګرانو کتونکو دې وخت کې مونږه د اکسپرت ایجوکیشن اکیډمي په نرسري کلاس کې موجود تاسو لیدل د دې د ټیچنګ هغه شعبه چې را په کومه طریقه باندې دی وړو ته درس تدریس ورکړی شي. یقینا چې یاره نرسري یعنی ابتدایي دا مرحله ده چې یاره د دې نه پس چې دی نو که په صحیح توګه باندې دلته د وړو کې هغه تعلیم او تربیت ته خصوصي توجه ورکړی شي نو هغه بیا په راتلونکي وخت کې چې دی نو هغه دغه کامیابۍ دغه مرحل چې دی هغه طی کوي. ګرانو کتونکو راځئ چې ته د دې میډم سره او کم چې انچارج دی د دې نرسري شعبې نو د هغوی سره هم ووینو چې یاره د دوی د تعلیم ورکولو طریقه کار څه دی. کتونکو تاسو وکتل چې یاره دلته په کومه طریقه باندې زمونږ کم نرسري کلاس چې دی اکسپرت ایجوکیشن اکیډمي کې هغه ټیچرانو هغه دغه تاسو ولیدل. راځئ چې دوی سره لږ مشغول شو. دا راته ووایئ چې دا نرسري کلاس دی او یقینا چې یاره په ابتدا کې ماشوم پوهول دا ډیره ګرانه مرحله ده. لږ تاسو وضاحت وکړئ چې یاره داسې وړو ته تاسو په څه طریقه هغه طریقه. بسم الله الرحمن الرحیم. جی پہلے چې ماشوم راشي زنګ نرسری سیکشن ته نو ساڑھے چار سال تقریبا آغی ایج نو آغا دیسی ایج چې آغی ماشوم عادتول او بعد کې آغی له تعلیم ورکول او سکول ماحول سره آغا مانوس کول ډیر ګران کار دی. خو مونږ پہلے آغا دا کلاس او دا سکول او دا ټیچر دغه سره مانوس کو آغا نه پس مونږ بیا پڑھائی شروع کو. پہلے آغی له پکیل کود کی او دیسی قسم ایکٹیویٹیز مونږ دغه کو چې ماشوم د کلاس سره او د ټیچر سره د سکول سره انټرسٹ پیدا شي نو یو انټرسٹنګ وی سره مونږ هغه ماشوم چې دی هغه کلاس کې انوالو کو هغه نه پس هغې ته مونږ بیا تعلیم سلسله شروع کو. مختلف ایکٹیویٹیز گیم شو دلته مونږه ایکټیویټی روم دوی لپاره بیل جوړ کړی دی دې کې مونږه سی ډیز مختلف نرسی ریم شو گیم والا دغه شو دسې سی ډیز ورته مونږه لګاو کارټون ورته لګاو او گیمز ورسره کوو نو په هغې طریقه سره ماشوم دلته مشغول وي او سکول سره تعلیم سره دغه سره یې دلچسپي پیدا شي او صرف په بکس باندې ډیپینډ نه کو هغه پڑھائی چې په بک کې سره هغه یا هغې مونږه فلیش کارډ جوړ کړي نو فلیش کارډ باندې ماشوم ډیر زیات په انټرسټنګ دغه سره یې زده کولی شي دلچسپي زیات د بک نه زیات په فلیش کارډز او دسې قسم ایکټیویټي کې زیات اخلي. My name is Manahil. My father name is Zahoor Ahmed. I am in class nursery B. Oxford Education Academy Bathela. Musliman. Allah Ta'ala ne. Islam. Allah ke taar aur parna badhari. My name is Ariba. What's your father name? Father name is Ali. In which class? Class nursery. Rab ke kya maane?
رزق لینے والا اور کھانے والا. وائٹ، بلو، بلیک، اورنج، پرپل. وړه دی او ابتدا ده لومونږ دوی ته داد ورکو چې یاره د ټیچر او بیا زمونږ په مخ کې دی دومره کوشش وکړو دا د داد مستحق دي. ګرانو کتونکو راځئ چې د نور وړو سره هم لږ مشغول شو. ته به مونږ ته څه ووایې؟ کلمې به راته ووایې. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اول كلمه طيبه لا اله الا الله محمد رسول الله. ثم كلمه شهادت اشهد لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ثم كلمه تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. سلورم کلمه توحید لا اله الا الله وحده لا شريك له ويه الملك ويه الحمد يحيي ويميت وهو حي على موت ابدا ابدا. جل جلال واكرم ودي الخير وهو على كل شيء قدير. بنزم كلمه استغفر استغفر الله ربي من كل ذنب اذنبت ابدا اخطا سرا علانية واتوب اليه ومن الذنب الذي انك انت عليه غيوب وستر غيب ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.